أعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د هاوس اف نالج ټولو کتونکو زه یو وارې بیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. زه د شهنشاه صاحب او د عرفان خان شکریه ادا کوم. یو ډېر ښه سیسټم چې دغه ډیولپ کړی دی انشاءالله. یو کار چې د اخلاص سره وي نو هغه مخکې هم ځي او زموږ خواهش دا دی چې دا پلیټفارم چې دا مستقل دوام ومومي او دا د سیمې او د علاقې په ترقۍ کې خپل یو ځلانده کردار چې هغه ادا کړي او مونږ د سایټ نه چې څومره کومک سپورټ کیږي مونږ انشاءالله کوشش کوو چې کومک او سپورټ چې دی د پلیټفارم ته ورکړو. دا زموږ د شریک یو کار دی او دا په دې کرایسس کې په دې پینډیمک کې چې دوی کوم کنټریبیوشن وکړو د ایجوکیشن په دغه کې نو دا د چا نه پټ پناه نه دا انشاءالله وخت سره به دا که خیر واضح شي او خبر به هم شي خلک چې دوی کوم کنټریبیوشن و دا به ریالایز شي لږ ټایم بعد. موږ په دې تېر شوي لیکچر کې چونکې ټایم پکې هم ډېر واړو ملګرو ته به خبرې یادې مې څو ته به کیدای شي مخې ته بیا نه راغلي هېرې شوي وي. زه صرف دا کې دوه درې خبرې زه تاسو ته کوم چې موږ کله هم سوشل میډیا یوز کوو نو موږ د دې خبرې ډېر زیات کوشش کوو چې موږ د خپل سرکل چې دی موږ دې ته سوشل ځکه وایو چې موږ سوشلي د چا سره انټریکټ کوو هغه موږ په دغې ټیکنالوژي په تھرو کوو. لکه زما ماما زوی دی ترور زوی مې دی خپل ملګری مې دی یار دوست مې دی د هغو سره زه هغه سوسایټي کې ژوند کوم نو هغه ژوند چې دی هغه موږ لږ ډیجیټلي کوو نو موږ د کوشش دا کوو چې په دې کې موږ خپل هغه ډومین خپل ملګرتیا چې هغه دې نه سیوا کوو دا ډېر زیات نقصانات راځي. ډېرې پیرې تا سره داسې ملګری په ګروپ کې ایډ شي دې مثال داسې دی لکه ته چې چا فرینډشپ ریکویسټ چې هغه ایکسپټ کې لکه تور در خپل کور ګیټ چې دی ته کولا وهې چې ته کله ډیجیټلي د کس د راغې درون نه وتو نو بیا د هغه نه ستا انفارمیشن هېڅ کله نشي پټېدی ستا ډیټ اف برث یې نشي پټېدی ستا کانټیکټ ډیټیلز ستا فیملی ممبرز ستا د بینک ډیټیلز دا ستا د هغه نه ته بیا بالکل نشي پټولی. نو ډیجیټلي چې ته ځان ته څوک ایکسپوز کې په کار چې ته ښه ټیک ټاک چانبین وکړې چې دا زما په سوشل نیټورک کې زما لپاره فایدهمند دی او که نه دی. فرینډشپ ریکویسټ چې دی چې هغه کس چې چا موبایل کې فوټو خپل نه یې لګولی د هغه بالکل مه ایکسپټ کوئ. د چا اداکار فوټو یې لګولی یا د سیاستدان فوټو لګولی د هغه بالکل مه کوئ یا سینري لګولي دا ډېرې پیرې داسې چې هغه فیک نومونو باندې آی ډي خلکو رخ کړي صرف مقصد یې دا چې یاره زه د معلومات چې دي دا معلومات پټ کړم ستا ځای ته راننوځي ستا سره پرسنل چیټ شروع کوي نو داسې کس له به بالکل سپیس نه ورکوي. یو پیر تاسو سپیس ورکو بیا هېڅکله هم تر هغه سره مقابله نشي کولی. دویم چې کله تاسو په فیسبوک باندې په ګوګل باندې په یوټیوب باندې په ټیک ټاک باندې په لینکډین باندې په انسټاګرام باندې کله هم څه سرچ کوئ نو کوشش دا کوئ چې ستا کم پوهه د هغې مطابق سرچ کوئ. ایرلیونټ سرچ چې تاسو کله کوئ نو دا سیسټم چې دا ډېر زیات هوښیار دی دا سیسټم چې دا ستا عادتونه چې دا د ځان سره ریکارډ کوي. ډېرې پیرې داسې شي چې موږ یو انفارمیشن زموږ ضرورت نه وي لکه زه به تاسو ته یو مثال درکړم فرض که زه به د امریکې د سی آی ای یو ایجنسي ده زما ضرورت نشته زه وچ پوچه د هغو ویب سایټ ته ځم او د هغو انفارمیشن ګورم تا ته ته نقصان نشته. که کله هم هغو غوښته چې یاره ستا معلومات ټریس کړي نو چې یو پیر تم تر هغو دغه ته ننوتی ویب سایټ ته ننوتی نو هغه ستا پوره ډیټا چې هغه معلومولی شي. دې سره سره چې کوم داسې غیر اخلاقي غوندې کې ویډیوز دي دا تاسو په فیسبوک په یوټیوب په ګوګل باندې بالکل مه ګورئ ځکه چې ما تاسو څنګه ووایي چې یاره دا فیسبوک دا سوشل میډیمز چې څومره دي دا ډېر زیات هوښیار دا ستا عادتونه ځان سره ریکارډ کوي او د هغې مثال دا دی چې کله تاسو د سپورټس یو پروګرام ګورئ یو پروګرام تاسو وګورئ نو بل یو ویډیو به یکدم تا ته په سکرین باندې راشي لکه دا ویډیو هم ته کتی شي بله ویډیو به درته راشي چې دا ویډیو هم ته کتی شي. زه چې کوم زموږ د سوشل میډیا یوزرز دي هغه بې انتهایي زیات شوي دي چې کوم آنلاین جرنلسټان دي سټیزن جرنلسټان دي هغه خو ډېر لیمیټډ یوز کوي خو ډېر زیات داسې خلک دي چې هغه دې ته ایکسپوز دي هغو یوز کوي د څه ما ټکی لیکلی ویریس نیو میډیا ټولز لکه ډېر خلک داسې دي چې هغه په انسټاګرام باندې خپل فوټوان اپلوډ کوي ډېر کسان داسې دي چې هغه په فیسبوک باندې خپل اپلوډ کوي ډېر داسې دي چې هغه په ټویټر باندې اپلوډ کوي ډېر داسې دي چې په ټیک ټاک باندې شارټ ویډیو راغی او هغې باندې ډاونلوډ کوي اپلوډ کوي ډېر داسې دي چې هغه ویډیو راغی او یوټیوب ته اپلوډ کوي. د هر یو میډیم خپل خپل ریکوایرمنټس دي. زه دا غواړم چې تاسو صرف یو دوه درې چې کوم داسې اپلیکیشنز یا داسې ویب سایټ دي چې هغه ستاسو لپاره ډېر زیات فایدهمند دي. که فرض که تاسو غواړئ چې زه ویډیو چې هغه اپلوډ کوم د لپاره ټول نه ارزان اسان فرندلی چې کوم اپلیکیشن او ویب سایټ دی هغه یوټیوب دی یوټیوب ته تاسو کولی شئ. دویم چې کوم ویب سایټ دی هغه میټا کیفې دی میټا کیفې ډاټ کام چې دی هغه تقریبا د یوټیوب غوندې کې ویب سایټ دی هغې کې تاسو فری اکسس دی تاسو اپلوډ کولی هم شئ ویډیوز ته ډاونلوډ کولی هم شئ هغې کې تاسو خپل ویډیوز سره اپلوډ کولی شئ. فوټوانو دپاره
یو دوه ښه ویب سایټ دي چې هغه کله ستا فوټو هغه ګوري چې د فوټو کوالټي ښه بیا تا ته د هغې پیمنټ هم کوي. یو دی فلیکر دی، زه صرف نوم لیکم په دې کې FLICKER، او بل دی پیکاسا. flickr.com او picasa.com چې دی، فلیکر او پیکاسا تاسو ته سپیس درکوي، تاسو ته څومره تاسو سره ښه کوالټي فوټواني هغه تاسو هغې ته اپلوډ کولی شئ. چې کله ستا فوټوان ډېر ویورشپ په هغې باندې ډېر راشي نو بیا تا ته د فلیکر او پیکاسا په هغې باندې قیمت ولګي چې څوک هم هغه فوټو ډاونلوډ کوي هغه فوټو چې دی هغه بیا تا ته د هغې پیمنټ کېږي. دریم موږ د مایکرو بلاګینګ دپاره چې دي دا دوه ویب سایټ ډېرې زیاتې مشهورې دي، هغه یو دی فیسبوک دی او یو دی ټویټر دی. مایکرو بلاګینګ موږ دې ته وایو چې موږ په یو سنټنس یا دوه سنټنسز کې خپل امپریشن چې دی یا خپل ایکسپریشنز چې دي هغه صرف خلکو ته خپل سوشلی چې زما کم سرکل دی هغې ته یې دغه کوو. خو موږ کله کله داسې وکړو چې په یوټیوب باندې موږ یو ویډیو اپلوډ کړو نو ډېرې پیرې موږ نه دا تپوس کېږي چې یاره زما په یوټیوب باندې ویډیو ده خو موږ ته پې ویورشپ نه راځي. نو زما خو ډېر ټول ملګرو ته اکثر دا رایي چې تاسو داسې چل کوئ چې تاسو کله په یوټیوب کې تاسو ویډیو اپلوډ کړئ نو د دغې یوټیوب چې تاسو له یو هایپرلینک چې دی هغه تاسو جنریټ کړئ، هغه هایپرلینک راخلئ په دغه کې په انسټاګرام کې، په ټویټر کې، په فیسبوک کې چې کوم ځای سټیټس اپډیټ کېږي هغه ځای کې دغه کوئ پیسټ کوئ، لپاسې په یو سټیټمنټ لیکئ، یو سنټنس پې لیکئ چې زما نوی ویډیو یا زما نوی ډاکومنټري یا زما یو نوی فلم نوی کمرشل چې هغه تاسو په دې باندې کتی شئ. نو چې کله هغه څوک هم فیسبوک ته راځي که هغه ستا دغه سره نه هم ستا یوټیوب چینل یې سبسکرایب کړی نه هم هغه د دې ځای نه ستا یوټیوب چینل ده چې دی هغه تللی شي. نو دویم دا چې کوم ستاسو د وټساپ ګروپونه دي نو تاسو عقل لینک راخلئ وټساپ ګروپونو کې ملګرو ته ریکویسټ کوئ چې دا تاسو فردر شیر کړئ. نو څنګه چې ما تاسو ته په مخکې ویلي چې موږ په انټرنیټ کې اوسېږو، زما چې کوم ګروپ دی هغه د بل ګروپ سره هم کنیکټ دی، بل ګروپ کې بیا یو کس د بل ګروپ سره کنیکټ دی، بل له بل سره بل له بل سره. نو موږ ټوله دنیا چې ده ګلوبلي دا موږ ورته هغه ګلوبل ویلیج وایو، دا خو موږ خو هغه یو ځای مې استعمال کړی چې ګلوبل پام ته راغلی ده. موږ خو به کلي کې ګرځېدو چې پلان یې کوو، اوس موږ ته په لاس کې هر څه چې دی هغه اویلیبل دی چې کم شی په کم ځای کې دی، څه قیمت دی، کم ټایم اویلیبل دی، کم ټایم نه دی اویلیبل، فلایټ څه ټایم دی، آنلاین خریداري کم ځای نه کېږي، آنلاین شاپینګ زه کم ځای نه کولی شم. ټوټل تا ته په دې موبایل کې په دې لاس کې تا نیولې ټوټل ستا په لاس کې دي. نو تاسو ته دویم چې کوم میسنجر دي هغې باندې تاسو شیر کولی شئ خپله ویډیو. فلیکر، پیکاسا، یوټیوب، انسټاګرام، ټویټر دا چې دي دې باندې دې ټولو چې دي دا تاسو ته فری دغه دا ټول آفر چې دي دا تاسو ته فری درکوي. دا ټولز چې دي دا تاسو د خپل ایکسپریشن ویډیوز انفارمیشن د ډسیمینیشن لپاره دا پیولې چې ما تاسو دا کوم ټولز وي دا ټول فری اویلیبل دي، د دې اپلیکیشنز هم شته او د دې ویب سایټ چې دا اویلیبل دي.